عمران خان به تادر پوګه کی چې بده در نه لاړم پاکستان خو شتا څوک عمران خان چې کله لاړم ما خودکشي کړی ا دانه وا شریف لاړ او نو شریف لاړ ته خودکشي وکړه کنه زه تاسو په خو نو شریف لاړ ته خودکشي وکړه ځان سره اورم کنه ونه ما قسم چې ځان سره اورم ځان ته شو ورګه چاړه پرې نه تبا اوس خودکشي کې دا تاو هغه بیمارو نه اوس په بیمارو ولې ځاله 40 سال حکومت وکړو او مې نارو نه 40 سال حکومت وکړو ځاله د سپټان جوړ کی په دې چاړه بزان خوب کې ودا چاړه ته واخل خانه تبا نه ما سره ما سره پیته تبا نن تراش خوړې سبا نن تراش سم دې ولا نن تراش څوک ولا نن تراش نو شریف نن نن تلشي انا زمون په کلی کې وانه دا خولې ولې دې نه دا چاړه لري کا چاړه باندې بس خو نه په چاړه باندې ځان و ما کوته لې ونه شو نه نه ځان مو یا قسم دې چې پری دې لې ونه شو لکه دا عمران نه دې لې ونه دې خو چاړه لري کا کنه نه دې پیسان وې دې پیسان وې نو شریف وته کې پلانډن کې راځ کی صحیح دا کنه او نو عمران خان د کنټینر نه راتاو شو پوه شو هغه سټیج نه راتاو شو نه ته جلسام ورته هغه د غکړې وقا عمران خان ته تاسو کو ته تاسو کو په سکول کې تاسو سوال کې ځان مړکلو ما شومان مړکلو ما شومان دا کوم ختمه کړو کریستا زما کوم څه نه اور کی جې زړه مې نه وصل کی زړه هغه ولا کینسل کړم بیا په تا نو شریف ته لو چې عمران خان ته درنګر اپری وتا څه درنګا څه درشه عمران نو شریف ولا جلتا هغه کړو واخا جلتا ورته خپل خو دی وینې نه ارته باندې کړم بیا په تال تا غره پیدل او نو تاسو کوم اکاو کړو په سکول کې مونږه کړی او په سکول رحمان وی عمران خان کوه 124 سال نه 124 دن کې تل نه کبات ایسا هټایا جیسا مکی کو هټاتا ہے نقش سے پوژوینه مشره پوژنه لری کومه سماز خراب شوی تاسو راته ما ککړو مولانا لپس الرحمن نو شریف او سرداری چې ټول دا تر نکړی وو پوه دا ته ما ککړو ته ما کا ته ما کچستو تاسو په پایری کړو په سکول باندې سکول باندې پایری کړو ایری زیلان چې چپچا سادر سادر بفوګا کی وای بچبا سلام علیکم دلان پاکستان پوښیو تاسو پوښیو هغه ته سادر پی کې نه ولی نه پی ځنه سادر بفوګا کی چې بعد دلان لري لري آ پختون نه پختون نه پختون بدا دي سادر بفوګا نرمز رب نو مولانا پس خوان پشان کې پختنی پختن نو مولانا پس خوان پشان دي ریاست سن دي تر هغه پی قسم می ده پرابوي قسم می ده پرابوي او بیا می دنګوي چ مولانا پس الرحمن بر چندن نقطه په دوزخ کې پروت منافق ته زماري پرم قسم چې منافق ته منافق ته او هو دا به منافق و نه زه عمران خان ته و منافق ته قسم منافق هم خدای دې مار نه مولانا پس الرحمن نن په دوزخ کې کته کی خو کوم مولانا پس الرحمن منافق خدای دې به تا نه پاسه کی دي په دوزخ کې په جنت کې خورانه او زینه شوي په جنت کې ای لی وانو پسونه تو برابر دے برابر دے عمران خان ته سو پسونه تو برابر دے دا ته شګیرل نه چې نومه پوری ګیرل اورا سوا او بیا چې دینو غلط کارونه تختہ مړه نو وسری حکومت کې چې نامو سر رسالت کې دا هو زه دولل تا کې درنه نه کوله ته یې ونه شوې ځړ یل پین نه څه کوم نو کوم دا خبره دا وخت نه ده اسلام باد کې ما در نه کړې ما در نه کړې د دین ابدا مونږه امامتی ورته ما په جامع نه کړو لري پنجاب نه خو جواب ما په خپل اوکه دا ته خوشوې کوم مونږ خوشو اوکه ما په پنجاب نه خوشوې کوم مونږ خوشو ما په پنجاب نه خوشې کړولې خمه کړې ما جاران دي تاسو هغه سپنجر زم تلاک تاسو سره دای ته پاګو کو مونږه دا سپنجر سپنجر وای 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 دې بل ولید خو دې سې مو فارم او د خپل خزې کې مو وارم هیڅ تا په خزې غنو مړم ته پختره خزې کوسیا هغه راغنی او یا تاسو مونږ په لرو وای تاسو مونږ په لرو تاسو خبره دا وکړه وای تاسو مونږ په لرو خزې رو باس هیڅ تاسو په هغه باندې سره په مزغره لا غره په مړ مونږ خدای هغه نه یو زمو وار ما ته مې کی سره کی دې ته نه پوزای هلی ورې شوې دې سوې نه دای ما زوګا دای بلن کوچ را کا بوکړه نه دای خپل دردو دې تاسو درې رونه دې تا هر کچ پینځه لا کړو پي کټای پي دا وای 500 روپے په کې وای مدا مونږ عمران خان لا غسته دې سمړ او چا ساډیا خان لا غسته دې چا ساډیا اذان د ملکانان وای ای مونږ عمران خان لا غسته دې اذان د ملکانان دا مونږ ځان لا غسته دې ته بڑکې کې دې ولګي مونږ عمران خان ته بڑکې دا واخلې هغه ته پتا و چې دا ملکانان دې پري او میاش پکې مګا تا کنه ولې پکې نه دا ټول په دې چې مو باندې کړی دي خو خو دا ته نو کې چې هم واخل دا چې د عمران خان کته هم واخل یا قسم سفر وکړه قسم دې تا کومه روانه تنخواه ستاره درکو
او کدار تر عمران خان نه میلاو شو یو لاک بیا به مال را بس صحیح ده زما ستا په دې خبر صحیح شو ستا پلان کوش ګیره کا بوکړه نه لو غم غم نه مله کتل نه 500 درو کسانو غریبانان دي چې پلان کوچ چلے روټي خو خدای دې به خبر نه دا خو بس دا لوګې دې مړ شي عمران خان لا ته ما بیا به اکبر انا بوزې دن نه یار دا که بیا مې واز بوګ یار ممتاز قادری پانسی کڑے چڑھتا جنت گل دے مگر پلین باندھے جنت گل وعلیکم سلام محمد ورجان سلام وعلیکم خدا ملگر ڈیر لگی ہوئی کم کلی ہم نے پیپڑو نانا تا او تا پوه چې ری پیپړ دے او از مری دے واما او تک شان او دا از مری دے جنگیږي سوک ها کاړه مې پر خدا او رسول دا وګړه تر نو شریف چې پتونک په 70 سال کې تاسو راځي پاکستان نه سو جوړ دا په موټر میچ دے په نه لا اله الا الله محمد رسول اوس مې 200 دینار ولېګل او 90000 روپۍ ورو سمې سمو تختې دم شاته 90000 روپۍ سب تاسو تر کې مو تختې دم دا ولې وہ دا نواز شریف کرا دا غستے رہے اس پہ عمران خان سود بھر کوئی خدا ان تبا کا جتا بازے تازو غور بنگلہ دیش لہ مونگ والا کوا کرو بنگالیان سی بنگالیان خود پہ دیکھنے لگا خان پہ حکومات کے ڈالر کم بچا ہو رہا تھے خان پہ حکومات کے غر کھوا گا مانا کا سچا عمران خان غر کری نبی جامیرہ بانی مصفوزہ واکبرہ عمران خان خان نکنے نواز شریف چیر اب روپے کو مونگا تو روزانے سو دور کو چیر اب تا تسماری لی دی تا تسماری لی دی یہ خطوط دی ہوگو رہے اسی رہا بات دی خطر زانے گوا جی نکاہ جوڑ کرے یہ مزاری ہے کاتا ہو پاہ گا جی یہ خان چکی سنتے دا خانان میں رکھ چاہی یہ تباہ چو موہ چاہو یہ دادا چاہ خان ٹی سنتے چاہی ور تباہ چوئی ہوئے دائی تباہ کا خبرہ نکے چاہتا زمان دی پہ اللہ قسم خدا دی عمران خان دو زخت بوزی ما دن کو سر بوزی او مولانا پس رحمان دی خدا دی اس رتا جنت تا بوزی دا کدی از مانا جنت تا لار مزد اگر پتول کی کی پاتا ہی وہاں ماہو خدا دی عمران خان دا خبر قیامت پورا پانے ڈول مغی تای ڈنگا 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 اتا سو باپسی را ہے دا پیزان او چڑی باپسی اور پاسی تلی وانے سو ایک کیا چاہی باپسی زمان جنت تا لار سے دا جنت دن سے سامنے مانا تارا دو کا خیری چاہی وانا پینا آغا عمرانیس باچا وای دا ما دا زمری ملگری دا بدوارا خانا ارونا وای دا عمران خان ملگری دا دما پا دوارا لاسا سلام دے وای یارا سلام در تو وای وای از مرے دے از مرے ارون ارون وای از مرے دے دا سوک دے عمران نوم دے عمران صاحب زمارا تا پا دوارا سلام پوش بی دا آسی